عشق شوه سندره دا لا څه خبره ده عشق یوه سندره ده دا لا څه خبره ده او مچ په پوزه نه پرېږدي دومره معتبره ده باد تې سالو وړی دی ځکه خو تره ده تا له پې پېزوان جوړوم ښار کې یو زرګره ده او که نه یار تا له پې پېزوان جوړوم تا له پې پېزوان جوړوم ښار کې یو زرګره ده او سترګې چې هندی لري داسې جادوګره ده او که نه یار لاړه سارانه شوله نه راځي کونتره ده لاړه سارانه شوله لاړه سارانه شوله نه راځي نه راځي کونتره ده او دا چې تندکونه خوري دا چې تندکونه خوري دا جوړ بې بسره ده او که نه یار سلګی سلګی احساس رانه مړ کېږي ستا په ور دا څه دی چې مدام رانه هېرېږي ستا په ور د ګوتې راني سم ورته وایم زه چې ځو شا شاته ګوري چا پسې جړېږي ستا په ور نه چا ورته څه ویلي دي او نه پې چا ګزار کړی خو زړه راته په لتو شي لوغړېږي ستا په ور ډېر ښه دی یار او د سوي غونتې بوی راځي به سره ستا سینې نه ګوګل لکه څپیاکه مې لوګېږي ستا په ور زما د ژوند د وچې پاڼې شورو په هوا کې څه چاودې وسمړاوي خطا به تل په شګو کې چې کله به لمده شوه زړه ون ور وهلې ګردون ووهلې کرښې کرښې جرړې جرړې جولا جاله کینښتې په ډېرو تیندکونو به بادونو په هوا کا په زور او په پړپنجو یو ویر به یې کولو په شنو ونو به شوه تېره شا شاته به یې کتل چې ډېره به شوه ستړې نو بیا ځمکې ته به راغله دیوال ته به پناه شو بس نیمه بیرته راغله نیمه نیمه لاړه لاړه زړه چاودې او زار یې چاودې د ډېرو بارانونو طوفانونو کرا توره رنځونو ووهلې رنګونه پکې تتو په ملا ماته وه بې کوره پرېوتې وله زوره رنګونه پکې تتو په ملا ماته وه بې کوره پرېوتې وله زوره په ستورو په سپوږمۍ پسې هم تلې وسوزل فلک ورا شړلې د وخت نه ګیلمنه وه هم ډېره ستړې ستړې مستی پسې شمکوره حالاتو په وخو کې هم په غنو کې راښکلې ځواني به یې جړله خاخونو نه رابیله نه یې کور او نه یې کلی بې څوکه وه یوازې خاخونو نه رابیله نه یې کور او نه یې کلی بې څوکه وه یوازې نه یې څوک اشنا او نه باور یې په سپرلي ارمان کې دلالي چې چا و پیدا کړي هغه ورکو دا نصیب او بدرنګه موسمونه نو بسره دغه وچه پانه دل شو په میچنه د وخت دغه دستورو ډېر ښه نظم په ګټه دې تاوان وخته اوس په څه چل کېږي او ستا بوت خو مسلمان وختو اوس په څه چل کېږي زما سرې په لاسو کې نیولی او روانو قاتل مې ترجمان وختو اوس به څه چل کېږي اوس به څه چل کېږي او بسر ورته د زړه کیسه کوله خو یارانو جانان خو په اسمان وختو اوس په څه چل کېږي ډېر ښه دی زه د وخت سیلی په مخه یم راخیستی زه د وخت سیلی په مخه یم راخیستی لکه چا چې د وجوده یم پرانستی لکه تخم مې احساس کې راټوکېږي ته زما بدن کې داسې چا لوستی او په دې ښار کې د هر چا د سر قیمت شته په دې ښار کې د هر چا د سر قیمت شته ته چا چرته کې په ښه بیه اخیستی او دغه خلک بې بسره بې تعلیمه په باریک احساس ته چرته کې چا لوستی دا زه څنګه د امید په شا تنبېږم ضرورت مې ژوند ته نشته چې زیړېږم
موده وشوه چې په هیڅ هم نه پوهېږم یو پرکار دی زه په دې کې یم تاوېږم او کنه یاره واه خلک ژوند پسې خفه دي چې لاړ نه شي زه د مرګو کې چې ساه اخلم مړ کېږم واه اهمیت ډېره شوخي ده که څه بل څه اهمیت ډېر شوخي ده که څه بل څه نه زه غم نه خوشحالی ته خوشحالیږم زه د اوره د سندانه یم راوتی د سوان په شان چاړه خورمه رژېږم هسې نه چې بلاګانې مې اعتماد کی ظرف د ګوتې یم نیولی خو یریږم هسې نه چې بلاګانې مې اعتماد کی ضرب د ګوتې یم نیولی خو یریږم د جدت اخیرنی نقطه هم زه یم د جدت اخیرنی نقطه هم زه یم زه به سر به په بسر کې فنا کېږم ډېر ښه دی یاره کیسه چې د رکیب غماز بې بند شي لاليه خړوب به مې د تږي ژوندون تند شي لاليه زه نه وینځم ستا د توره یار خپله لمنه دا سر که مې له دار په سر ځوړند شي لاليه دنیا د هر یو څیز تر خپل مدار پورې محدود دی په وار شي که د پلار د سړي ژرنده شي لاليه رشتې د محبت دومره حساسې وي نازکې بیا خوند نه کوي چرې چې بې خونده شي کیسه چې د رکیب غماز بې بنده شي لاليه خړوب به مې د تږي ژوندون تند شي ما چې تندی ستا په در مات کړی دی دا مې د غرور وزر مات کړی دی نښه د مودو چې و زما او ستا چا ظالم هغه نختر مات کړی دی او ګوته یې په ما کې خو ویل دې سړي زما ځیګر مات کړی ډېر ښه دی یاره بصر صاحب هغه نظم راته ووایه زه چې واپس شو هغسې نظم و دا چا دی دا راته ووایه زما لږ راته یاد یار خیر دی ووایه راته زه چې واپس شو لا سفر مو دومره کړی نه دی دا چې واپس شو لا خو غمی غمی شبنم راورېدلی نه دی لا خو په سپینو سپینو اوښکو جړېدلی نه دی لا خو د درد ژبې پر هر د زړه سټلی نه دی لا مو سپړلی د خوشبو د غاړې پړی نه دی زه چې واپس شو لا سفر مو دومره کړی نه دی زه چې واپس شو د دې نه مخکې چې فضا رانه پوښتنه وکړي او کاڼي او شګې د صحرا رانه پوښتنه وکړي د دې نه مخکې چې مو سترګې شوګیرو پیژني لیونی روغ شي او د مینې جاګیرو پیژني نو د زړه سکون مو لیوني ځان سره وړی نه دی دا چې واپس شو لا سفر مو دومره کړی نه دی ډېر ښه دی یاره بېقراره دا نظم چې دی نو دغه کوم لفظونه چې د پښتو نه اوس خلک یې نه کوم زاړه ټکي توري چې دي که نه دغه نظم دی په دې کې مې ځای کړي دي چې اورېدونکي بې تر کومه حده پوهېږي نو بس ملګرو موږ سره مل پاتې شي دې کې هغه سوچه د پښتو ټکي توري دي که نه چې زه یم چې تاسو یې واورئ نو تاسو ته به اوس نوي نوي لګي تر چرګی په ټغر ناست یم د منډولو ګیت راښه دي کټامیر ته انتظار کم کټمېری په خوب وده تخیل خو مې خیت خو نه خوري طبع کاڼی ترېنه جوړ دی چې د ذوق په ارچو مې اوس هم جرندګړي ودرولی غرغنډې دې جوړوبه شوې ستا د حسن د غره سر کې د سبا بلونکی ورک دی نغارې دې په ګوت لګې د بارخو توندې غوږون کم کمانګر دې برن کاته کا د بڼو جګړن دې شور که د حسرت ځمکه کاڼیزه د کټکیس شګلنه تراړه دا تیری کوونکی څوک دی چې تیری که زړه مې خوږ کا رچاڼی په غاړه ښه ده ستا د میري مرجوڼا ته په کړپه د بدو ورځو د کوسۍ د هر چا لاس کې ترپګنی په غېږ راخلاستي ول مې ورته اړم کړی ترپګنی په غېږ راخلاستي ډېر چې خرمن ترېنه جوړ نه شي ریګدلا تو مې راواخلي د پلمار په شانتې زغلم چې پالن په کومه لاړ دی د سبا نه تر رواح مې شوخه ربړه وي روانه زه خو روغ په ژبن ولاړ یم چې جانان ولې ناژبن شو
ما ټول وړاندوینه وسوه ما هیروح ګلزار ولې دوندوکار کې ګونډې مالکم زه د ډېر اون راسې ستا د لیچو بهالوم خپل اړین پورې ولاړه پایله نه ده راوتې زما مینه ما شاته شوه سق خو نه یم چې سفر خورم انډیري باندې به پروت یم زه زاړن یم محبته د یار عشق قهرمان یم یو خیام مې په نصیب دی د ارزو رپای مې اوس هم لکه توغ هسې نیولې نو د بسر د زړګي راخ چې تا پسې غرغنډو کا ډېر ښه دی بسر